دا کار ما په افغانستان په ایران کې زده کړی دی تقریبا 2014 کې او د ډاکټر اشرف غنی په اول دوره کې نو دا یو نایاب کار وي مطلب خلک په رنگو باندې عکسونه جوړي یا په نور شیانو عکسونه جوړي مالچ په ډبره کې یو عکس جوړیدنګ ډیر نایاب وي پښتانه کې اونر شاید دا سی وچ د مالی حالات له وجې صدرې د لیویا څوک جبرن و دې کار ته نه پریښودل شوی ولې چې په تیر وختونو کې به مذهبي دا غو چې مطلب تصویر جوړونه ګناه ده بیا به ساور کوي بیا به دا کوي بیا به دا کوي ګیله لرو له ټولو د خلکو سره مشران خلکو سره یا سیاسیان خلکو سره یا هغه ادیبان خلکو سره چې هغه یو نرمن ته بالکل نه ډاډ ورکوي نه ستاینه کوي نه بل داسې مالی هغه پر مخ بیا یې د هغوی